السلام علیکم زما ګرانې مینوالو، زه فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر یم. ملګرو، زما چې کوم نننی ټاپک دی تاسو به کتلی وي په سکرین باندې. سونیا شاه او د جان حبیب ترمنځ جګړه لګېدلې ده. جګړه په څه خبره باندې لګېدلې ده؟ دا لګېدلې ده چې یو ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوی وه چې زیاتره کسانو دا خبره کوله چې دا سونیا شاه ده، او اصل حقیقت کې هغه سونیا شاه نه وه. نو سونیا شاه وایي چې دا ویډیو زما خلاف جان حبیب جوړه کړې ده، او جان حبیب پروپوګنډه جوړ کړی دی زما خلاف. وایي ده چې دی نو زمونږ کور ته راغلی نه دی او هسې بېسه دی زما په خلاف ویډیوز جوړوي، او زما نوم یې چې دی نو شرمۍ لګیا ده. نو اصل کې زه دا نیم او زما خلاف پروپوګنډې جوړیږي. نو زه چې دی نو ټولو خبرو دا وضاحت کول غواړم د سونیا شاه او د جان حبیبو. دا چې دی نو د سونیا شاه ویډیو نه ده، دا خبره رښتیا ده. اصل کې دا بل څوک ښځه ده، او زیاتر کسان دا وایي چې دا سونیا شاه ده، خو اصل کې سونیا شاه نه ده. او بله خبره پاتې شوه د جان حبیب. نو د جان حبیب تر اوسه پورې ما داسې یو هم ویډیو نه ده صحیح کړی چې کوم کې د جان حبیب دا خبره کړې وي چې دا سونیا شاه ده او دا هغسې. د جان حبیب په خپل ذاتي ویډیو ما داسې نه ده صحیح کړی، ولې چې ډېر زیات زما مصروفیات او ډېر ورځې وشي چې زه نه وم راغلی. نو اوس ټایم ما چې دی نو پوره تحقیقات مې وکړو، اوس مې چې دی نو صحیح که الیشه دو لګیا وو کنځلې کولې، او هغې دا خبره کوله چې دی زموږ خلاف پروپوګنډه جوړه کړې ده چې دا سونیا شاه ده او د هغې هغه ویډیو وایرل شوې ده، او اصل حقیقت کې هغه ویډیو د سونیا شاه نه ده. او پاتې شوه د جان حبیب هغه خبره. نو جان حبیب هغه ویډیو ما په خپله ذاتي نه ده صحیح کړی، داسې چې کوم کې جان حبیب دا کنځلې کړې وي یا دا خبره کړې وي چې دا وګورئ دا ویډیو چې دی نو د سونیا شاه ده او ما ونیوله. چې جان حبیب اپریشن کړی وي، هغه تللی وي، نو چاپه کړی وي، نو خامخا به سونیا شاه به هم والا جواب ورکړی و، یا دوچا به هم هلته کې و چې هغه یې نه و. نو سونیا شاه خو به خبرې کړې وي، خو جان حبیب به هم راغلی و، لا یې به ویلي وګورئ دا ښځه ده او دا ما ونیوله. نو داسې هېڅ قسمه خبره هم نه ده راغلې. دا د دواړو اړخه چې دی نو هسې خبرې جوړېږي، او دروغو چې دی نو دروغ ویل کېږي ډېر زیات. نو داسې نه دي کول پکار، ولې چې د انسان هغه ذات فیملي ټارګټ کول نه دي پکار د چا داسې. نو بغیر د پروف ثبوت داسې خبره نه ده کول پکار چې آیا دا فلانکې ده اوس فلانکې ده. اوس چې یو انسان سره پروف وي نو هغه ډاډه زړه باندې راتلی شي او خبره کولی شي آیا دا وګورئ ما سره پروف دی دا کس مکه دی. نو ټول خلک به یقین کوي ولې چې هغه سره پروف شته، ثبوت شته. چې یو کس سره ثبوت نی نو هغه په چا باندې الزام لګوي، نو دا چې دی نو ښه خبره نه ده، ډېره بده خبره ده. نو ملګرو، زما د خبرو کول مقصد دا دی نه ما چې دی نو د سونیا شاه هغه ویډیو چې راغلی هغه ما صحیح کړه، نو هغه سونیا شاه نه وه. او بله خبره دا ده چې د جان حبیب طرف نه ما داسې یوه ویډیو هم نه ده صحیح کړې چې زه ووایم چې جان حبیب چې دی نو دا خبره کړې وي او مخته تللی وي چې دا وګوره ما چې دی نو د دې اپریشن کړی دی او دا مې ونیوله. نو داسې هېڅ قسمه خبره نشته، صرف د دروغو پروپوګنډې جوړېږي. نو داسې نه دي کول پکار. زه هغه ملګرو ته دا ویل غواړم چې څوک د دروغو د خپل چینل مشهور کول غواړي نو داسې چې دی نو پروپوګنډې دې نه جوړوي، او داسې چینل خپل چې دی نو څه خوند مزه نشته، ولې چې کومه خبره کې صداقت نی نو هغه خبره کول څه فایده نشته، څه معنی نه لري. نو ملګرو، زما دا ویډیو دا مقصد و چې زه تاسو ته ټول حقیقت ښکاره کړم. چې ویډیو م خوښه شوي نو لایک یې کړئ، خپل دوستانو سره شیر کړئ. چې کوم نوي دوستان راغلي دي زما په چینل باندې چې تاسو تر اوسه پورې زما یوټیوب چینل نه دی سبسکرایب کړی، نو پلیز تاسو ځان سره زما د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې دا غنټۍ هم تباه کړئ. انشاءالله ډېر زر یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي. تر هغې پورې زه تاسو نه اجازت غواړم. د لوی الله په امان، والسلام.